صل على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك بارك وسلم عليه درود شریف محبت سروي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك بارك وسلم عليه زما عزت مند اللہ رب ذوالجلال دی زمگا استاسی آخر خاتمہ پیمان کی مولا کریم نے منگ دا دنیا و دا آخرت تا ازمائشنونا محفوظ ساتی ماستاسی پا خدمت کے دا رب ذوالجلال دا عظیم کلامنا یا مختصر آیات کریمات تلاوت کر چھپا دے کے رب ذوالجلال منگا اتاسی تا دا اقائن امدار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پذریعہ باندے شان مبارک دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غی تذکر و بیان کی چھے اللہ او دا اللہ ملائک پا حضور پاک باندے رحمتنا نازلی نو بندگانو تاسم والا دعا دا رحمت او دارنگ حضور پاک باندے سلامون عرض کئی چھے اللہ پہ درود وائی ملائک پہ درود وائی مومنانو تاسم پہ درود او سلام وائی سونا عبادتونا کی گی سونا انبیاء کرام تیر شوی دی خپاغی کے دے یوزی کے دود دا تذکری بیان داسی نشا چاگئی کے رب ذوالجلال دا غی سرزان شامل کری صرف دا جناب رسول اللہ شان مبارک دا دے چھ دا غی پا تذکرہ کی اللہ وائی چھ زم پا نبی درود وائی ملائکم پی وائی نو بندگانو تاسم پا جناب رسول اللہ درود و سلامون وائی یرا محبت سر پی درود شرام ہوئے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد افضل صلواتك بعدد معلوماتك بارك وسلم عليه دنیا کے تذکرے دا دو سیزنوں کی گی یو ذکر دا رب ذوالجلال کی گی او بلقوا ذکر دا جناب رسول اللہ کی گی یو طرف تک لا الہ الا اللہ دے بل طرف تا محمد الرسول اللہ دے کم علماء چھ دا عشق نہ ڈک دی آغی داسی او خیستہ انداز کی اشارے کی چھ لا الہ الا اللہ دا رب نم دے او محمد الرسول اللہ دا جناب رسول اللہ نم دے خو اللہ تخپل محبوب دونا گران دے چھ بندہ پا دے خپل خلا باندے ہر صدا خلین او باسی ہر سونا چھ جملے دے دا خلین استی خپایا زما پا دی نم سرد دی دا خپل خلا پاکا کا او بیا پا پاکا خلا باندے دا جناب رسول اللہ نم والا کافر دے مشرک دے بت پرست دے قاتل دے مجرم دے خوچے کلے توبہ اوستلا او لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اویلا اللہ صلح کئی دے زن قدن نمخ کے در سر جوڑ کئی و زن قدن کے بے صلح نہ کئی پا لا الہ الا اللہ باندے طول زندگی تمام کا خوچے دا محمد رسول اللہ دا مخلوق ٹکے زم نکے دا خالق دنم سرا ستاسو یو عبادت نکبلی گی کدغ سڑے مرشو مقام دوزخ دی کم زیرے یو سڑے محمد رسول اللہ وی لا الہ الا اللہ نوی دا دم مقام دوزخ دی دا لا الہ الا اللہ توحید دے محمد رسول اللہ دا مخلوق دے چه تاسو تا دا چغی سوری خلق وائی چه مخلوق سم نشکولے
د جناب رسول الله نوم ډیر لوی شان دی د مخلوق ټکی دی خو کله دی چې د مخلوق اقرار کو جنتی چې کله دی د مخلوق د ټکی نه انکار کو کافری سشی دی اوس محمد رسول الله دی چې محمد رسول الله دی وی جنتی کار سونه مجرمی که رب در تا معافی نه که غذاب هم در کی خو آخری ټیکانه جنت ته بزی چې محمد رسول الله ویلې دی د مخلوق د ټکی اقرار کړی دی تاسو ته ډېر جمعه کې الته وینا کوم چې تاسو ته دا غوږونو ته ډېرې جملې درچي چې هر څه خدای پاک کوي مخلوق سم نشي کولی هر څه خدای پاک نه کوي قرآن پہ گواہ دی لا تأخذه سنة ولا نوم خدای ته نه خوب راځي او نه پرکاری راځي او ته چې وایې چې هر څه خدای پاک کوي نو نسبت دې ورته څه شي وکړو خدای خوراک نه کوي خدای اسکل نه کوي خدای ظلم نه کوي تمام قرآن وګورئ تمام مدارسو ته لاړ شئ د علماو نه تپوس وکئ چې یاره د ښه کار نسبت چا ته به کې د ښه کار نسبت به الله ته کې او د ګنده عمل نسبت به مخلوق ته کې شیطان ته به کې چا ته به کې دې کې د ځمکې د اسمان فرق دی او ته وایې چې هر څه خدای پاک کوي نو ته هر څه په خدای ورتپې خلا چې ډاکۍ خلا دې دا ژبه صحیح وچلوه عرض مې کول عزتمند زمونږ او ستاسو مثال د اودو دی وایي خفته را خفته کی کند بیدار اوده سړی به اوده څنګه پاچوي زمونږ د اودو دپاره دغه ګلونه دي الله دې موږ د حقاني علماو پیزار سمولو کې قبول کړي سیف المقلدین د مذهب ښکلی کتاب یې لیکلی دی هغه خپل ځان یو جمله ذکر کوي وایي احب الصالحین ولست منهم لعل الله یرزقنی صلاحی خدایا نیک خو نیما خو نیکان می خوښ دي نیک خو نیما خو نیکان می خوښ دي په غلامان محمد کې د دارالعلوم سرحد شیخ الحدیث سے مفتی عبداللطیف سے اللہ دے په قبر انوار ورئی داغه بچی او کتاب لیکړی غلامان محمد صلی الله علیه وسلم پاغه کې ډومبه دا یو حدیث نقل کړی دی چې صحابه کرامو د جناب رسول الله نه تاسو کا چې نبی زمونږ خو عملونه ډیر کمزوري دي عملونه هم ډیر پاتې دي خودونه دا چې د الله او د رسول سره محبت شته دی نور اعمال کې غلط نشو رسېدي حضور پاک ورته داسې خوږه جمله ویلا وی المرء مع من احب په ورځ د قیامت به سړی د هغې چا سره وي چې د چا سره محبت وي یاره الله چې نن تاسو دا دلې د محبت اواز وکړو انشاءالله العزیز چې دا محبت به په میدان حشر کې په کار راځي د ابن جوزی نو سے ابن جزری هغه وایي چې زما دی په هغه رب ذوالجلال باندې قسم وي چې زما روح د هغه په لاس د قدرت کې دی چې یو اشد کافر ته ابولهب ته د جناب رسول الله په پیدایش کې چې ګوته یې خوځولې ده د هر پیر په شپه باندې پیر په ورځ ورته غزاز پکېږي د ګوتې نه ورته اوبه میلاویږي زما د په رب ذوالجلال قسمي چې چا د جناب رسول الله سره مینه محبت دی الله به درته جنت نعیم ورکوي مولانا عبدالحق محدث دهلوی رحمت الله علیه امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه احمد ابن محمد قسطلانی رحمت الله علیه دعا کوي داسې خلکو ته چا چې د جناب رسول الله محفلونه منو کړي دي او مناوي څه دعا ورته کوي چې فرحم الله امرأن الله دې په هغه خلکو رحمتونه نازل کړي ما چا اتخذ لیالی مولدها المبارک اعیادا چا چې د جناب رسول الله د پیدایش په اخترونه وګرځول خوشحالي پکې وکا نن که تاسو دا میلاد دولسم تیر شو بعضې به وایي چې میاشت خو تیره شوه اوس څه شي میلادونه دي یاد ساتئ جناب رسول الله هغه هر وخت ابن جوزی د محبت اظهار کوي وی فلو ان عملنا كل يوم لاحمد قد كان موجبا
کدا جناب رسول الله په پیدائش کې مونږه هر شپه اختر او خوشحالي مناو کو دا په مونږ باندې واجب دي دا څه شی لازم دي دا د ربیع الاول پورې خاص نه ده تمام د جناب رسول الله دنیا ته راتلل دا زمونږ او د تاسو دپاره یو عظیم نعمت دی الله فرمایي وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا دا الله دونه نعمتونه دي کشمیر هم شروع کشمیر به ونه کوي خو د ټولو نه لوی نعمت هغه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی د رب حکم دی وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ ہر چی نعمت تا خود پاک دے بیان پہ کا اظہار کا وضاحت کا زماد جناب رسول اللہ عظیم شان دے جب عبدالرحمن بابا یو جملہ کی نہ چھوڑ بیانی وی خدای مگانا بے شکا چی بندہ دے نور کل وارا صفات دی پرشتیا او چی یو مقام رب ذوالجلال اچھت کی کم کو جا دے چی جناب رسول اللہ شان بخکتا کی تفسیر تبیان القرآن لکلی دی چی دا کم خلق دا توحید آواز دیر کئی دا دی دا آواز نا دا دی دا بیان نا دا جناب رسول اللہ دا شان کمول کوشش دے چی دا غی شان کم کی او چی دا اللہ دا نبی شان اچت کڑے لے سو کے کمولے شی حدیث قدسی دے اینما ذکرتو ذکرتا چرتا چی ذکر کے گم التب ما سرت ذکر کے گے جنا شیش علیہ السلام تا آدم علیہ السلام وصیت کی پا وصیت کی ورطدا جملہ اویلا چی بچیا کلت یو کار کے او کل دی در رب ذکر کولو ورسرد جناب رسول اللہ ذکر اکا ولی چی چرت دا اللہ ذکر کی گی التب دا رسول اللہ ذکر کی گی یو زیدے چی التا دا رسول اللہ ذکر نشتا چی کل سارویت علالے بسم اللہ اللہ اکبر بس مونگا چی سونا مسلمانان دی مونگا کا دولسم کے ندا کی دی بیمار آواز کی لری کدا مقدار ہے کا قضی دی امس پگمی نا چونی کی کا سڑی دی امس تو نے ولی دا دا پیغمبر پنو ملال شو اے تا دی خدای جانت تبی صاحب بوزی چی دا تا قربانائی لڈنگر راولی او دوستان ستا پوچ کئی ڈنگر دے پسو کسا دے وی پوہ کسم نیولی دے کم کم دے پلانے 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 او ورطا پاکو تشمیر کی او بسم اللہ اللہ اکبر دے پی قربانائی کیویلو نداغق وقت تپسی خونو کے وراتی او دا جناب رسول اللہ پا میلاد الحمدللہ سکل زمون کلی کم سو خلق دا سی محبت ازار کا چی غواگانی علالی کی چا غواقی امدا سی تقسیم کی پا غریبانانو چا دعوتون ورکا چا پکورونو کے پروگرامونو کا دا عزت مندو یاد ساتے امام رازی شل جلد تفسیر لکلے رے آوائی چکا حستم واسنوی او دا جناب رسول اللہ پا پیدایش کے دے صرف مال کا خیرات کا غنم دے خیرات کا تر راتلون کی کالبہ دے پکور کے غریبی نرازی خوشحالہ بگرزی تر و تازہ بگرزی مونگ چلک مرگریا تندے دے گنجے دے ننسا چل دے دا ولی دا محبت تا دا جناب رسول اللہ سر کوا چی تسنگا خوشحالہ گرزی سرنگ تازہ گرزی گی عزت مندو یاد ساتے منزون صحابہ کول تاسم کوئی جہادون کول تاسم کوئی حجون کول تاسم کوئی صدقی روجی منزون حرس کوئی خو آغا مقام ند حسلی گی تاسو تا چه کم مقام صحابہ کرامو تا رسیدلیو آغا مقام پسر رسیدلیو چه صحابہ جناب رسول اللہ تا پا محبت کتلیو اسشی کتلیو یو نقطہ دا محبت ہوا چه دا محبت پا اندازی جناب رسول اللہ تا کتلیو اللہ پا قرآن کے اعلان کو چه رضی اللہ عنہم وردوان اللہ دا دی ناراضی دے دی دا اللہ ناراضی دے نبی دا صحابہ چه دا محبت نے انظہار اکا نبی او فرمائل چه صحابہ زما پشان دستور دی چه کم یو پسم اقتداو کا تاسو پسم لار باند شوئی لار دا ہدایت صحیح لارم بیا منتلا
عرض میں کول عزتمند چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نا په دنیا کې ماشومان مرټې نه د ماشومانو ته محبت اظهار وکړي دا داسې غوسه مه کوي عرض میں کول عزتمند چې حضرت علی صاحب نه چا تپوس وکړو وی نبي درته څونه ګران دی تاسو ملګري خو بعضې ملګري ورته ډېر ګران دي هلکه په مونږه څه کوې څو ځل ملګرو رینګونه مونږه پیر سبا کې بیا ایمرجنسي کې د جنازې اعلان چې هغې د وصیت دی چې جنازه به کې ماشوخېلو ته راځو هلته تقریر کوه دلې رینګونه راځه چې استاد جي راځي که نه نو په ما څه کوئ زه خو دغه ډانچه یم بې غلانیت هذا ولم تدري بباطني دا ظاهره نقشه مې ده چې تاسو یې ګورئ زما د اندرون نه تاسو خبر نه یې الله دې تاسو ټول جنتیان کړي کم علما چې راځي د هغې هم د زړه نه درته دعا وي او څه دعا ده خدای چا لیدلی نه دی پالامو یې پېژني مونږ ته چې علما مخامخ وګورو مونږ ته په دوو خبرو پته لګي چې یاره دا عاشق دی او دا د عقیدې بیمار دی وی بهر رنگے کے خواہی جامع میں پوش من از رفتار پایت میں شناسم تا چه پا هر قدم باندې چال کے او قدمون آخلی زد دخپو دا پندو نا پی جانما ما تا دی دخپو دا پندو نا پارتا لگی چه پندا وری عزتمندو یاد ساتا معارف القرآن مفتی شفیع رحمت اللہ علیہ دا محبت یو جملہ ذکر کئی چې د کم خلقو د جناب رسول الله سره محبت وي هغه خلقو ته د مدینه منورې د حضور پاک د سینې مبارک نه انوار راځي او بیا چې د چاور سره محبت وي داغه انوار داغه په بدن کې به ظاهر ښکارا کی نن تاسو علماء ته مخامخ وګورئ مونږ ته وګورئ دې ته وګورئ د ځمکې د اسمان فرق دی دا ولې عزتمند زه یو نیک سړی ته تلم ټلانګو ته چا ورته مونږ ته دعا وکړه چا ورته ویل مونږ ته جمله زما دې زړه ته ډېره جوور ورښکته شوه هغه صاحب ورته وایي چې صاحب رب د ټولو یو دی خو سینې جدا جدا دي رب خو د ټولو یو دی تاسو هم یادوئ مونږ هم یادوئ نسوار هم په خوله کې اچولي سرګټ به هم په لاس کې نیولې تسبیح به لیلې مرض تدا شکانو نا تپوسو کا وی ہزار بار بشویم دہاں بمشق و غلام ہنوز نامت گفتن کمال بیادریز کزر کرتی داخلہ پا مشق میں وینزم پا انبر وینزم اس امرات دستانم بیادبی خکار کی ستانم رات سخکار کی بیادبی خکار کی گی عزتمند منگا رہنما دا علماء کرام دی اللہ دے مونږ د حقانی علماء پیزار سمولو کی قبول کی انشاءاللہ بھئی بیان بتے کئی د دې ته قتل دام عبادت تے دا علم پا مجلس کے چکین آستی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھ دا علم پا مجلس کے کین آستے نو دا ناستے تاسو تا دا ذرو رکاتو نفلونا دا ذرو مریضانو دا پختننا دا ذر جنازی حضیر دونا دا یو طرف تکا او یو ساتھ ناستیم دا علماء سر بل طرف تکا دا علماء دی سر چکے ناستے مولانا زکریا سے آوائی شدنکان و خلق و صحبت دی سر ناستے کدی اس چپم ناستی سمدر تنوی خود دی دا قتل تاسو پاندرون کی اصلاح کئی ستاسو داندرون اصلاح کئی مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ فمقالات صوفیہ کم لکلی دی غلامان محمد کم لکلی دی چھے پا اس دور کے زمادہ اعلان دے چھے دا اولیاء سرناستے دا فرض غین دے دا سشیدے فرض غین دے زکا چھے دا دین سوا دا ایمان حفاظت دا دیر سخت دے گران دے عزتمند و عرض میں کولو چھے سرنگ پا محبت راغلی در اخیر اب انشاءاللہ ناسیو شپیو دی دی آدھا خوشحالی دا چاہدا خلق در معشوم کے دندہ ڈازی باسمان تا کہ لکا سسیری نگل بدین زویشے لکا غیتا ڈازی اسمان پا ڈازو لے نند جناب رسول اللہ پا پیدائش کے پروگرام دے مرد زانم تی قربان کا جہانم تی قربان کا وی دا مدینی پا شمس ول مازا کئی او پا دا بیا بیا آواز دا کل مازا کئی عزتمند انشاءاللہ نور و بیان بدر تاغی کئی مالتم دعو کا خدا دا دی خورین
تپوس نو کړی چې داسې وکړه میلمه قدر زیات وي الله دې زما عمل هم ښه کړي ستاسو عمل دې ښه کړي د ښو خلکو سره چې په هر ځای کې ناستې کوئ د ګنده کېدو د خلکو نه به ځان بچ ساتئ عزتمندو یاد ساتئ هر وخت سوال کوه چې خدای بچیم نیکان کا خود صحیح عقیدې د دین خادمان یې وګرځوه او سوال دا چې خدای زموږ ناسته پاسته مینا محبت د نیکانو سره نصیب کا د علماو نه تپوس کوي چې د نیکانو څنګه اصحاب کهف سپي ونیو نو هغه سپی به په ورځ د قیامت جنت ته ځي او د نوح علیه السلام بچی د پیغمبر د کورو خو د ګنده بدعقیدو خلکو سره مرسته ناستې اختیار کو په ورځ د قیامت به هغه دوزخ ته ځي بس دونم که په اسم نه پوهېږئ کم خلق چې د نیکانو سره ذکر دو څیزونه ذکر درود شریف دا ډېر وایي ډېر زیات وایي درود شریف ډېر وایه ذکر ډېر کوه ما درته وایي چې دوه ذکرونه کېږي د بندګانو د ختمېدو سره به د الله ذکر بند شي چې قیامت قایم شي ځکه حدیث کې راځي چې الله والا خلق ختم شي زه به قیامت قایم او جناب رسول الله قیامت به قایم هم شي او ذکر به وي ځکه چې د حضور پاک ذکر څوک کوي الله یې کوي الله دې زما عمل هم ښه کړي ستاسو عمل هم خدای پاک ښه کړي او ډېر په مینه محبت سره به ناستې انشاءالله دا وخت هم ډېر قیمتي دی په دې کې ډېر اجر او ثواب دی